اقبال شاکر صاحب شعرونه دي د غزل وایي که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي او د چا د سترګو تور به شي جانان به درنه جوړ شي که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي او د چا د سترګو تور به شي جانان به درنه جوړ شي او زړګیه د الفت سندرې ډېرې ډېرې وایه زړګیه د الفت سندرې ډېرې ډېرې وایه دا درد به د خدای ښه کي او درمان به درنه جوړ شي په دې شعرونو زه د دې ادبي غونډې ړومبني شاعر زمونږ ډېر خوږ او دروند ملګری او ډېر خوږ ژبی شاعر روزمین یوسفزي صاحب ته چې د باجکټې کلي سره تعلق ساتي هغه ته زه بلنه ورکومه چې هغه خواږه خواږه شعرونه د مینهوالو ته وړاندې کړي روزمین یوسفزي صاحب اول خو راغلو میلمنو ډېره شکریه ادا کوو چې دوی راله او موږ له خپل ټیم راکړو په دې لنډ تنډ حالاتو کې دوی راغله او موږ له لکه د شاعرۍ موقع راکړه چې موږ دوی ته راټول شو مینوز صاحب دی سرتاج محمد سرتاج صاحب دی ملنګ صاحب دی او ګایل صاحب د ټولو زه ډېره زیاته مننه کوم چې دوی په دې وخت کې راغله او داسې ښکلی پروګرام ډېر وخت پس را جمع شوي نو شعرونه به ووایم یو کیتره چې ستا په تصور کې سترګې پټې کړم ستا په تصور کې سترګې پټې کړم غیږ درنه چاپېره کړم موده شمه ستا په تصور کې سترګې پټې کړم غیږ درنه چاپېره کړم موده شمه او ستا د بیلتانه په اور کې سوی یم بې له تا نه څنګه به په ژوند ښه شمه یو دوه شعره دي شهاب صاحب اول درته راسې راکیتې دوه شعرونه وایم وي ښکلا مې د بونیر د دنګ دنګ غرونه چینارونه ښکلا مې د بونیر د دنګ دنګ غرونه چینارونه ته موخه سړیه نخترونه چینارونه ښکلا مې د بونیر د دنګ دنګ غرونه چینارونه ته موخه سړیه نخترونه چینارونه او میلې د اخترونو را لته به ټاله نکړې او میلې د اخترونو را لته به ټاله نکړې دا پاتې سو خاخونه سو ټالونه چینارونه او یو کیتره مینو صاحب ته ډالۍ وي چې مې ځواني ستا انتظار وخوړه پیری کې څنګه به دې هېره کړمه مینو صاحب چې مې ځواني ستا انتظار وخوړه پیری کې څنګه به دې هېره کړمه او په تصور کې کله کله اشنا او قسم دې غیږ درنه چاپېره کړمه چې مې ځواني ستا انتظار وخوړه پیری کې څنګه به دې هېره کړمه او په تصور کې کله کله اشنا او قسم دې غیږ درنه چاپېره کړمه او د غزل یو څو شعر دي ګایل صاحب ستا د یادونو ډیوې مړې کم سترګې پټې کړمه او سلګۍ د ځان سره ودې کړم سترګې پټې کړمه ستا د یادونو ډیوې مړې کم سترګې پټې کړمه سلګۍ د ځان سره ودې کړم سترګې پټې کړمه او د هجر شپو کې په د وصل تنده ماته کړمه سرتا صاحب د هجر شپو کې په د وصل تنده ماته کړمه تصویر د زړه ته رانږدې کم سترګې پټې کړمه او ستا د لیدلو په نیت زه د ورځې څو واره احساس صاحب ستا د لیدلو په نیت زه د ورځې څو واره تواب ته ستاسو د کوڅې کړم سترګې پټې کړم بیا هم درځمه ستا نه زړه کله صبرېږي زما ملنګ صاحب بیا هم درځمه ستا نه زړه کله صبرېږي زما ستا په سر ستا خلکو خولې کړم سترګې پټې کړم ستا خلکو
خولې کړم سترګې پټې کړم روزمینه ستا د محبت په خاطر غلی شمه روزمینه ستا د محبت په خاطر غلی شمه خپلې وړې خبرې پړې کړم سترګې پټې کړم ستا د یادونو ډیوې مړې کړم سترګې پټې کړم سلګۍ د ځان سره ودې کړم سترګې پټې کړم صدر صاحب نظم دی عنوان دی جنگ او پښتون نوې نظم دی په یو رنګ تیریږي واده نړول رنگونه ارمان ارمان ژوندونه مونږ تیر کړي خبه خوند بے قرار بے سکونه ارمان ارمان ژوندونه په یو رنګ تیریږي واده نړول رنگونه ارمان ارمان ژوندونه مونږ تیر کړي خبه خوند بے قرار بے سکونه ارمان ارمان ژوندونه او راځي کړه د پکې چې راځي چې مینه وکړو د نفرت خلاف راوځو والله د هر څه وځو راځي چې مینه وکړو د نفرت خلاف راوځو والله د هر څه وځو تر څو په د بارودو په ورونو کې الوزو والله د هر څه وځو راځي چې مینه وکړو د نفرت خلاف راوځو والله د هر څه وځو تر څو په د بارودو په ورونو کې الوزو والله د هر څه وځو او دا دور د قلم دی پرېږ د وټو پک جنګونه ارمان ارمان ژوندونه مننه دویمه کړی ده پکې چې بادار تا جنګ وګاټه خو مونږ پکې مړ شو بادار تا جنګ وګاټه خو مونږ پکې مړ شو په خپلو وینو سره شو بادار تا جنګ وګاټه خو مونږ پکې مړ شو په خپلو وینو سره شو چینار چینار ځوانان مې د مرګي په خوب وده شو په خپلو وینو سره شو بادار تا جنګ وګاټه خو مونږ پکې مړ شو په خپلو وینو سره شو چینار چینار ځوانان مې د مرګي په خوب وده شو په خپلو وینو سره شو په جنګ یو رستو شوی مخکې شورانه کامونه ارمان ارمان ژوندونه او درېمه کړی ده پکې چې د غیر غمه جوړ کړي زمون خاوره کې پساتو سنگر می شو خیواتو د غیر غمه جوړ کړي زمون خاوره کې پساتو سنگر می شو خیواتو د هر پښتون د کور راوزی جړه پر یادو د هر پښتون د کور راوزی جړه پر یادو سنگر می شو خیواتو د غیر غمه جوړ کړي زمون خاوره کې پساتو سنگر می شو خیواتو د هر پښتون د کور راوزی جړه پر یادو سنگر می شو خیواتو خلا لوګي لوګي د سوځي غرونه چینارونه ارمان ارمان مننه او د اخیره کړه د چې روزمینه کوشش وکړه چې د علم رڼا راشي استاد صاحب تاسو ته دا ډالۍ چې روزمینه کوشش وکړه چې د امن رڼا راشي ګل ګل به پښتونخوا شي د جنگ اغوستې زغرې به د کامه کوزې ستا شي ګل ګل به پښتونخوا شي د امن دوا غواړه چې د ژوند واخلو خوندونه ارمان ارمان ژوندونه او په یو رنګ تیریږي واده نړول رنګونه ارمان ارمان ژوندونه مونږ تیر کړي خبه خوند به قرار به سکونه ارمان ارمان ژوندونه مهرباني او دا یو غزل مینو سپ ته ډالۍ کنه د صدر سی اجازه پاندې او دا داسې لګ د خوخه می دا سه کلامونه کړه نو د غزل مطلب چې لک په احترام ساکی لک په احترام ساکی راکه یو ډک جام ساکی لک په احترام ساکی راکه یو ډک جام ساکی او کړنګ ورکه جامونو لا مینو سیوا کړنګ ورکه جامونو لا کړه رنگین ماخام ساکی او پرېږده د رام رام ساکی پرېږده د رام رام ساکی کړه په هر چا پام ساکی ډېر زبردست سرتاج صاحب پکې لکه پرې نه دی هر چا پام او د په هر چا پام کړه او خلک پارسه وایي کړه خدمت ته کام ساکی او وایه نننې ماښام بیا د چا په نام ساکی ډېر ښه
وایا نننې ماښام بیا د چا په نام ساکي او اورې سپورې رټې مو تا ته مو سلام ساکي او خوند د ژوندانه اخلو ستا په دې مقام ساکي او واړه یو یاران یاران مکړه خاص او عام ساکي واړه یو یاران یاران مکړه خاص او عام ساکي او نن ګوري دومره زر نکړي اختتام ساکي او ستا یارې کې شروع زمین کلی کې بدنام ساکي کلی کې بدنام ساکي او لک په احترام ساکي راکه یو ډک جام ساکي د غزل یو څو شعر دي که د صدر صاحب اجازتي او ملنګ صاحب ته ډالۍ چې ویشته قسمتونو دې سمو آیا ویشته قسمتونو دې سمو آیا درد مو یو د زړونو دې سمو آیا تا غزل تا نه دی اورېدلی ستا د وجې ما لږې غزلې سیوا کړی ځکه چې ویشته قسمتونو دې سمو آیا درد مو یو د زړونو دې سمو آیا شیخ هلک د خدای دپاره پرې موږده وخت دیدنونو دې سمو آیا شیخ هلک د خدای دپاره پرې موږده وخت دیدنونو دې سمو آیا مننه او هغه د غره اور کلي ته راورسېد هغه د غره اور کلي ته راورسېد اوس بل په کورونو دی سمو آیا هغه د غره اور کلي ته راورسېد اوس بل په کورونو دی سمو آیا او بیا مې د کام هر وګړی سرې وینې بیا مې د کام هر وګړی سرې وینې بیا راج د ظلمونو دی سمو آیا او دا یو شعر دی پکې ګایل صاحب ته ډالۍ چې بیا د چا د غمس کې روزمین لګیا بیا د چا د غمس کې روزمین لګیا پروت په ډک جامونو دی سمو آیا ویشته قسمتونو دی سمو آیا درد مو یو د زړونو دی سمو آیا خیرې غزل وایم د دې د ځمکه څه نوې غونته کېده د دې غزل مطلره د صدر صاحب په اجازت باندې او د میلمنو ملګرو ته ډالۍ چې زړه له قرار مې لټاو امې نه موند ګرځېدم یار مې لټاو د زړه قرار مې لټاو امې نه موند ګرځېدم یار مې لټاو امې نه موند او تاله درتلمه خار مې ټولو لټاو او د ګلو خار مې لټاو امې نه موند امې نه موند مننه او ما ستاسو ولږه لیده هر څه مې کړه او ما ستاسو ولږه لیده هر څه مې کړه تلې کار مې لټاو امې نه موند ما ستاسو ولږه لیده هر څه مې کړه تلې کار مې لټاو امې نه موند او د ژوند د نور مایوسه شوي ومه د ژوند نه نور مایوسه شوي ومه د مرګ اوزار مې لټاو امې نه موند د ژوند د نور مایوسه شوي ومه د مرګ اوزار مې لټاو امې نه موند هغه چې ستا کوڅه کې ورکو رانه هغه چې ستا کوڅه کې ورکو رانه زړه ستا په لار مې لټاو امې نه موند مننه او چې بې ګناه قتلول پښتانه چې بې ګناه قتلول پښتانه هلته سرکار مې لټاو امې نه موند او چې بې ګناه قتلول پښتانه هلته سرکار مې لټاو امې نه موند او د زړګي درد مې ټپکاو روزمینه د زړګي درد مې ټپکاو روزمینه چرته ستار مې لټاو امې نه موند د زړه قرار د زړګي درد مې ټپکاو روزمینه چرته ستار مې لټاو امې نه موند د زړه قرار مې لټاو امې نه موند ګرځېدم یار مې لټاو امې نه موند او په دې یو ټپي زبانې به اختتام وکړم چې زما خو زړه وې رانه لاړې زما خو زړه وې رانه لاړې
د ډېرو ښه وې رانه لاړې هېڅ دې ونه وې رانه لاړې که خدای مې ته وې رانه لاړې او که خدای مې بل وي ستا نه ښه به مې ساتینه زما خو زړه وې رانه لاړې د ډېرو ښه وې رانه لاړې هېڅ دې ونه وې رانه لاړې که خدای مې ته وې رانه لاړې او که خدای مې بل وي ستا نه ښه به مې دا و وارکړه دا لا نه دا ځان ته راکړه چې خبرې ده ښه او زه دومره خوشحالېدم مې زه دې نن نه خطا کېږي او که نه تا د نظره کړو بس مال به د نظره کړي نه دا پکې بخیر دی ځه زه په دې کې سټارټ کړم